बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुख इंसर्ट की नन प लिंक्स बांधी कमेंट्स बांधी एडर इन फुटर टेक्स्ट इन सिंबल्स पदे ऑप्शन बांधी मुख कार को गोरे मुख सरा यो टेक्स्ट दे सही दा जो देता है हेडर लरमा कंप्यूटर साइंस पनो माने सही दा जो رواني مطالعه کوم کمپیوټر ساينس ما سٹارټ کړی دا مطالعه کوم تر یو حد زو رسیدم او موږ ته یو ټاپک راغی دلته د آی ټی پر باندې انفارمیشن ټیکنالوژي بولی کوم ځکه صحیح شو زه دا کلوز کوم بیا بیرته تراشم زه به څنګه غځې پیدا کوم دې لپاره مونږه یو آپشن کارو بوک مارک لکه موږ چې په ساده اصطلاح باندې کتابونه مطالعه کوو که نه او په دې کې تر یو ځای موږ مطالعه وکړو په دې کې موږ یوه نښه کېږدو دې ته بوک مارک وایي لکه مثلا ګورئ اوس ما مطالعه روانه کړې وه کمپیوټر ساینس مې تر دې ځای مطالعه کړ دلته راغلم دې ته راورسېدم نو زه وایم چې یاره بس دی آی ټي به سبا ته ووایم ته زه څه کوم دا سلیکټ کوم ته زه یو نیم ورکوم آی ټي پر باندې دا اوکې کوم بس دا بوک مارک ما سره دی زه اوس دلته په فرض کې سبا بېرته راغلم او زما دا کلاس کې بېرته زه اوس په دې کې خپل بوک مارک پلټوم بېرته دې ځای کې ولاړ یم که نه رسېده ما تر کوم ځای مطالعه کړی وه بېرته راځم بوک مارک ته تاسې وګورئ تاسو سره به د آی ټي پر باندې بوک مارک موجود وي تاسو څه وکړئ دې ته لاړ شئ ګو ټو تاسو ته به اتومات دا ځای راواخلي نو دې په خاطر یوز کېږي بوک مارک اول به تاسو ټیکسټ سلیکټ کړئ چې کوم ځای کې تاسو سره ټیکسټ موجود وي بیا هغې نه تاسو کولی شئ چې د دې هغه واخلئ سلیکشن او بوک مارک یې کړئ بیا یې هغه نه بېرته ورته راشئ که نه یې غواړئ دلته لاړ شئ ډیلیټ آپشن ووهئ دا ډیلیټ کېږي تاسو سره بېرته د بوک مارک آپشن کار هم دا دی چې تاسو دلته لاړ شئ او خپله تېره مطالعه هم هغه ځای بېرته پیدا کړئ بل موږ سره هایپر لینک دی هایپر لینک کله هم چې تاسو غواړئ چې په ایم ایس ورډ پروګرام په ایم ایس ورډ ډاکومنټ کې تاسو یو ویډیو یو ډاکومنټ یو بل څه شی فایل وي تاسو غواړئ چې د هغې نه د دې په لینک باندې ترو باندې خلاص کړئ د دې لپاره موږ هایپر لینک استعمالوو مثلا لکه څنګه ګوره ما سره دا ویډیو ده که نه دا ویډیو زه غواړم چې دلته لینک راوړم دې ځای کې فرض کړه دې درس نه وروسته د دې ضرورت پېښ شو ځکه زه د دې ویډیو لینک اچول غواړم زه به راځم څه شته هایپر لینک ته به راځم د دې ویډیو لینک به دلته اچوم تاسو ته کله راشي که نه کنټرول ونیسئ ورسره او کلیک پرې وکړئ تاسو به دا یس کوئ یا دې نه وروسته به څه وکړئ اوکې تاسو ته به هغه ویډیو څنګه شي پلی به شي درته دا اوس ویډیو ده نو تاسو سره چې څومره مطلب فایلز وي که نور هر څه وي تاسو کولی شئ دلته څنګه کوئ لینک یې دلته راوړئ هایپر لینک هم دې خاطر باندې یوز کېږي موږ فرض کړه کورس پالیسي لرو که نه داسې یا کور لیټر زه راوړم ما سره د دې ډاکومنټ دپاره یو لینک موجود دی زه په دې کلیک کوم دلته او هغې ته ما وړي بېرته دا دی صحیح شو لینک په دې خاطر باندې یوز کېږي دې کې موږ سره څو آپشن دی یو ایگزسټینګ فایل دی په دې کې تاسو کولی شئ کرنټ فولډر چې کوم اوسنی فولډر دی دا که براوز پیج وي داسې کوم پیجونه وي هغه تاسو مکمل مخکې هغه کړي وي لکه فرض کړه زه دا مایکروسافټ ته ساین ان شوی یم دغه پیج ما براوز کړی دی په دې باندې زه کلیک کوم نو هماغسې ما بېرته وړي نو ټول هغه لینکونه چې تاسې ورباندې کار کړی وي مخکې دا وګورئ هماغسې ما کوم څومره پیجونه ما براوز کړي وي په براوزر کې هماغسې ما څنګه کولی شو کنیکشن بېرته هماغسې ته تللی شو موږ هایپر لینک دی همدارنګه ریسنټ فایلز دي چې دا اوس ما کوم خلاص کړي چې دا کور لیټر و که هر یو غواړئ چې تاسې دا د دې لینک راوړل شي نو په دې به تاسې کلیک کوئ همدارنګه موږ سره په دې کې یو هغه موجود دی بوک مارک موجود دی زه کولی شم چې د دې بوک مارک لینک بیا دلته راوړم دلته یې هم راوړم ته کلیک ورباندې وکړه ته بیا دې څه راځي نو د دې په خاطر باندې یوز کېږي هایپر لینک انشاءالله پوه شوئ
تاسو غواړئ چې یو ډاکومنټ جوړ کړئ یو نوی ډاکومنټ او د هغې ډاکومنټ دپاره ډایرکټ لینک دلته واچوئ ډاکومنټ هم جوړ شي ډایرکټ لینک هم ته راشي نو دې په خاطر به تاسو څه کوئ ته به داسې نیم ورته ورکوئ فرض کړه زما په هغه په کار دی IT نوټس صحیح ده دا اوس پکې ایډیټ کول غواړم او که وروسته پکې ایډیټ کول غواړئ به دا کلیک کوئ زم چې اوکې ما د ډاکومنټ خلاص شو ډایرکټ او هلته لینک هم راغی بس دا زه بېرته کلوز کوم راځم دلته وګورئ ځای کې زه ولاړ وم ته دې هغه راوړل شو هماغه ډاکومنټ ماته بېرته خلاصېږي نو هایپرلینک ټول کارونه اپشن یې د دې په خاطر باندې اوس کړو بل موږ سره چې دی د هغه اپشن دی اوس موږ سره څو ټاپکس فرض کړه نور هم اضافه شو دا IT ده ورسره دلته موږ لرو سافټویر انجینرینګ صحیح ده دا به زه لږ بولډ کوم لږ به سایز هم زیات کوم که زه غواړم که نه د دې ټاپیکو دلته داسې یو هغه راوړم یو هغه غوندې ټایټل یې راوړم او په هغې ټایټل باندې زه کلیک کول غواړم او ډایرکټ هماغه ټاپیک ته زه ځم دې لپاره موږ کراس ریفرنس یوز کوو هم سره کراس ریفرنس دی زه به اول څه وکړم ما سره په IT تیار د دې بوک مارک شته دی د انفارمیشن ټیکنالوژي زه به دا کمپیوټر هغه سافټویر انجینرینګ هم څنګه کوم بوک مارک به کوم ته به زه ولیکم SE به ولیکم اډ ولیکم صحیح شو دا ټاپک زه دلته راوړل غواړم زه کلاس ریفرنس ته ځم بوک مارک صحیح شو دا انسرټ کوم ورپسې دا انسرټ کوم کلوز تاسو چې په کله به دې کلیک کوئ که نه تاسو به څه کېږي تاسو سره به د دې یو لینک پروت وي داسې که بیا بېرته ورځئ په سافټویر انجینرینګ باندې کلیک کوئ تاسو په سافټویر انجینرینګ ته راځئ چې څومره هم ټاپکس دي دا ټولو به هم دې ځای کې تاسو ته راوړل کېږي نو د کراس ریفرنس د بوک مارک او د هایپر لینک د دې په استعمال باندې پوه شوئ او څنګه کارول کېږي همدارنګه موږ سره دا ټاپکس دي که نه زه غواړم چې په دې سافټویر انجینرینګ باندې زه یو کمنټ ورکړم کمنټ په دې خاطر استعمالیږي که نه چې تاسو یو نظر لرئ یا تاسو غواړئ چې په دې کې وروسته اصلاحات راولئ یعنې ستاسې زړه ده چې بس سافټویر انجینرینګ په رابطه باندې زه یا د دې تشریح زه کومه د دې لفظ تشریح کوم دا څه شی دی دلته زه کمنټ ورکوم ته لیکم this is computer science field صحیح شو نور بلا بلا چرڅ تاسې پس غواړئ کولی شئ چې اضافه یې کوئ دا یو کمنټ دی ما سره که دې ویډیو باندې تاسو یو بل کمنټ غواړئ چې یار په دې ویډیو باندې زه یې تشریح کوم یا غواړم چې دا لفظ تغییر شي زه غواړم چې دا باید چینج شي it should be changed to audio صحیح ده بس که ته بیا وروسته بیا ته غواړې چې مطلب دا کمنټ دی هغه کې د باندې رایټ کلیک وکړه ته کولی شې دا بیا ریپلی هم ورکړي بیا ته ورته لیکم چې یاره نو it's correct همدارنګه داسې که دا کمنټ چېرته مطلب هغه شو د دې هغه غلطیانې صحیح شوې اصلاح شوې ته ولیکه چې دا ډن شو ما سره مارکس ډن دا سره ډن شو د دې کار تر سره شو که بیچاره بس ډیلیټ کول مې مکمل ډیلیټ کوم په دې باندې رایټ کلیک وکړه هغه ډیلیټ کمنټ بیا دا ډیلیټ کولی هم شي نو کمنټ په دې خاطر باندې یوز کېږي تاسو چې څومره غواړئ که نه چې یو ځای کې تشریح ورکړئ په یو ورډ باندې یا تاسې غواړئ چې یو ورډ چینج شي هغې په ځای باندې بل ورډ راوړل شي نو ټول به څه استعمالوئ کمنټ به استعمالوئ نور څه تاثیر نه کوي خو فقط تاسو ته هغه ځای تاسو ته ښودل کېږي همدارنګه موږ لرو هیډر انپوټر تاسو دا ټیکس ګورئ زه به دا ټول سلیکټ کړم هوم ته به لاړ شم او دلته به څه وکړم جسټیفای اپشن به وهم ټول مې سلیکټ نه کړې جسټیفای دا ما سره جسټیفای شو او زه بیا سلیکټ کړم که نه تاسو ګورئ دا کوم ځای پر چې موږ سره ټیکس دی د دې نه پورته چپ طرف ته او ښي طرف ته او باټم ته په دې پیج کې د یوه ساحه ورته ټاکل شوې ده چې تر دغه ساحې پورې تاسو څه وکړئ
خط ولیکئ تر دې ساحې نه ښکته او پورته نور خط مه لیکئ دې ته وایي مارجنس د دې په ټاپ کې چې دا کوم د مارجن ساحه ده دې ته وایي هیډر او په باټم کې چې په بیخ کې کومه ساحه ده که نه د مارجن دپاره دا ساحه دې ته وایي فوټر په دې هیډر او فوټر کې د دې اصلي هدف دا دی چې تاسو سره زر ورکې مې زر ورکې او غواړئ چې د دې زر ورکې یو ټاپک یو موضوع تاسو ته بار بار تکرار راشي تاسو به هیډر یوز کوئ بس همدا یې هدف دی همدارنګه مونږ د هیډر او فوټر د هغه دپاره هم استعمالولی شو د نمبرز دپاره پیج نمبر نه دي مختلف قسمه پیج نمبرز تاسې ورکوئ ټاپکس ورکوئ دا تاسو ته ډېر زیات به درد خوړل کېږي په دې کې تاسې که چېرته غواړئ بیا د لاست ایئر د پروجیکټ دپاره چې تیزیس د همدارنګه مونوګراف دی تاسې هغه لیکل غواړئ که نه هغې کې تاسو سره بیا پکارېږي تاسې باید دیار هغه دپاره د اول ورقو دپاره باید تاسې یو څو ورقې باید خالي واخلئ بیا یو څو ورقې تاسې الفابیټس واخلئ بیا یو څو ورقې تاسې نمبرس واخلئ دغې په خاطر باندې راځو کار پې کوو څنګه مو د بار بار یو لفظ هغه کوي ګورئ که زه دلته ډبل کلیک وکړم ښه ډبل کلیک هم ماته هیډر خلاصېږي که وایم چې نه دلته دې ځای نه موږ بېرته کلوز کولی شو او که زه وایم چې نه زه راځم دلته انزرټ ته او دې ځای نه زه دا هیډر ځان ته خلاصوم دلته زه ماته یو څو مختلف هغې ماته راکړي وي سټایلز یې ماته راکړي چار سټایل کې زه غواړم که نه زه دا خلاصولی شم فرض کړه دا سټایل دی ته ماته وایي ته د ټایټل ولیکه د ډاکومنټ زه ورته لیکم کمپیوټر نوټس داسې دا کلوز کې داسې لاندې لاړ شئ په ټولو صفحو کې دا تکراري راغلی تاسو دا د هیډر کمال دی او په دې خاطر باندې یوز کېږي همدارنګه تاسې دا ډیزاین نه وي خو تاسې کولی شئ بل ډیزاین کې واخلئ ته لاړ شئ دې نه تاسې کولی شئ د دې داسې خپل هغه ډیزاین هغه راځي مین یې خلاصېږي داسې په دې سټایل کې غواړئ دلته راځي که په بل سټایل کې غواړئ که د آفیس ډاټ کام نه غواړئ آفیس ډاټ کام داسې نور مطلب انټرنیټ تاسو سره کنیکټ داسې نور په دې سټایلونو کې غواړئ هر سټایل کې چې تاسو غواړئ تاسو کولی شئ دا یوز کړئ د هیډر او د فوټر ټول اپشن یو شی دی د دې کار او د هغې کار هېڅ فرق سره نه کوي فرض کړه همدا دی که لاندې سایډ ته تللی یو ځای کې لیکنه کول غواړي داسې دا فوټر دی ما سره که ته وګوره د دې سټایل کې داسې دی سټایل راغی یا په دې ډبل کلیک وکړه تاسې دلته لیکلی هم شئ لکه فرض کړه موږ اکثر وخت په هغه کې فوټر کې دا لیکو پریپایرډ بای هر څه چې وي داسې هغه نوم لیکلی شي همدارنګه دلته دې ځای کې تاسې پیج نمبر اخلئ نور څه اخلئ د دې په خاطر باندې یوز کېږي دا د هیډر او د فوټر دی که دا زه کلوز کړم دلته راشم انزرټ ته او دې ځای کې دې که زه ایډټ کول غواړم نو په دې به زه کلیک کوم فوټر باندې که په هیډر کې ایډټ کول غواړم نو په دې به زه کلیک کوم که به زه کلیک کوم ته به دا خلاصېږي او که نه داسې ډبل کلیک ورباندې کوم خلاصېږي داسې مختلف میټر سیار میټر تاسو استفاده کوئ که وایم چېرې ریموو یې که ترې نو دې باندې کلیک وکړه داسې ته به هغه هیډر ختم شي د منځه به لاړ شي همدارنګه که فوټر ریموو کوئ په دې فوټر کلیک وکړئ یا بیا ته کنټرول زیډ کوم زه وایم چې همدا سټایل زما خوښ دی دا ځان سره سیف کول غواړم تاسو څه وکړئ یو څه اضافه والی به زه پکې وکړم computer notes for my learning دا شیپ د کلر هم چینج کوم مختلف سټایل تاسو ورته ورکولی شئ او کار پې کولی شئ زه به دلته پیج نمبر اضافه کوم کرنٹ پوزیشن کې به زه واخلم بیا په ډیزاین ته لاړ شم ښه مخ ته ځو مختلف سټایل تاسو څنګه کولی شئ دې کې استعمالولی شئ
دې کې مطلب تاسو خلق غواړئ څه غواړئ کوم سټایل کې غواړئ تاسو دا یوز کولی شئ. که زه چېرته غواړم که نه چې زما په هیډر کې نمبرس ماته راشي نو زه به بیا څه کوم د پیج نمبر نه استفاده کول غواړم. زه به ول دا ریموف کوم دې نه پیج نمبر ته راځم. زه غواړم چې په دې ټولو کې زما دپاره یو نمبر تکرار راشي. ګورئ په لیفټ سایډ کې اخلئ په میډل کې اخلئ او په رایټ سایډ کې اخلئ. زه په میډل کې اخلم داسې. زه به دې سایز در غټ کړم تاسو وګورئ ښه ټول صفحو کې داسې نمبرس راځي داسې دې کې 2 دې کې دا 3 څلور داسې مختصر کې تللی شي. دا د انزرټ کې د پیج نمبرس دا په هیډر پورې ریلیټډ دی. په ټاپ کې داسې اخیستلی شئ. داسې وایي چې نه یاره زه په باټم کې نمبرس اخلم یعنې په فوټر کې اخلم نو په دې کلیک وکړه دا به په فوټر کې د دې ټاپ هغه شي. هر ځای کې چې تاسو غواړئ تاسو کولی شئ په دې کې څنګه کوئ انزرټ ته راشئ او په دې کې استفاده ترې وکړئ. همدارنګه تاسو کولی شئ که نه د پیج مارجنس کې نمبرس تاسو واخلئ. مارجنس لیفټ او رایټ سایډ ته چې تاسو ته کومه ساحه ده که نه په دې ساحو کې تاسو اخیستلی شئ. هیډر او فوټر ټول مارجنس دي خو په دې لیفټ او رایټ سایډ کې تاسو کولی شئ چې څه واخلئ پیج نمبرس واخلئ لکه دا دلته وګورئ تاسې پیج 1 دا غواړئ په دې سایډ کې واخلئ دلته نو دلته راشئ پیج نمبر باندې مارجنس کې دې سایډ ته انتخاب کړئ ته وګورئ نو تاسې مختلف هغه کولی شئ چې د مارجنس د نمبرس نه استفاده پکې وکړئ. دا کرنټ پوزیشن لکه ما چې اوس له کار پې وکړئ که نه لکه زه اوس که دا دلته زه یو ټاپک ولرم که نه د کمپیوټر ساینس په نوم باندې څه ده دا ما سره ټاپک دی که نه او زه غواړم چې دې کې زه یو نمبر واخلم دلته زه پیج نمبر واخلم کوم ځای کې چې زه ولاړ یم اوس نو زه دلته اوس راځم زه ورته یم چې یاره ماته په ټاپ کې پیج نمبر راکړه په دې زه کلیک کوم نو هغه ماته ختمېږي هغه ټاپک. هغه هیډر چې ما ورکړی هغه د منځه ځي هغه به ماته پیج نمبر راشي خو زه داسې غواړم چې هغه باید پاتې شي ما سره باید پیج نمبر راشي. دې لپاره به زه څه کوم او به زه بېرته واپس شم زه پیج نمبر ته راشم کرنټ پوزیشن باندې به زه کلیک وکړم کوم سټایل کې زه غواړم په دې سټایل کې غواړم داسې نو کرنټ پوزیشن په دې خاطر باندې یوز کېږي. همدارنګه تاسو سره دا دي که نه دا ټاپکس ځکه که تاسو غواړئ که نه د دې فارمټ چینج کړئ یعنې زه حساب نه غواړم زه له بېتاب کې راوړل غواړم دا وکړئ که تاسو ته به څه کېږي له بېتاب کې راځي خو ما په باټم کې اخیستی دي یعنې صرف په فوټر کې دي. که ته یې ټاپ کې اخلې ټاپ کې مې اخیستلی شي د ټاپ وګوره ټاپ کې به راشي نو تاسې ما ته پوزیشن انتخاب یاد به دا څنګه کېږي راځي به درته دا د فارمټ خبره وه رومن عدد هم پکې اخیستلی شئ ABC هم پکې اخیستلی شئ اوکې که ABC واخله دا نه اخلئ رومن عدد اخلئ مختلف سټایل د دې کار چې انتخابوئ تاسې دا دې ګورئ اوکې که دې نه سټارټ شو بس. که تاسو چېرته غواړئ که نه چې فرض که زما د عدد دی دلته دا د ما سل ورکې مخکې چاپ کړي دا د یو سل یو نه سټارټ شي د دې لپاره به داسې بیا څه وکئ اول خو به زه دا ټاپ کې واخلم صحیح شو لږ به زه د دې سایز زیات کړم سل نه به سټارټ شي. اوس ما ته د مخکیني سیکشن نه د سټارټ اخلي یعنې دې نه سټارټ کېږي اوس دلته څه کوم ته زه ورته لیکم سل نه سټارټ کړم سل نه وروسته سټارټ کړم سلو یو سل یو نه سټارټ کړم زه کیا کومه داسې ها فارمټ ایز شو رومن عدد دي که نه زه بېرته څه کوم نمبر ته به یې واړو اوکې به یې کوم نو یو سل یو نه به تاسو سټارټ واخیستل شي دې نه وروسته به تاسو ټول پیج به څنګه وي همدې نه به سټارټ کېږي. دا د پیج نمبرس د فارمټ خبرې دي. که تاسو سره چېرته هغه وي دا ټاپک زیات وي که نه لکه فرض کړه دا ما سره هیډر 1 دی دا هیډینګ 1 دی ما سره همدارنګه دلته ما سره یو بل دی دا هیډینګ 2 دی یو بل ټاپک دی هیډینګ 3 دی او تاسو غواړئ چې د دې سره سره به تاسو ته دا وښودل شي چې یاره تاسو ته هیډینګ سم شو شي چې دا اوس په دې پیج کې دا سره کوم کوم هیډینګ موجود دي کوم کوم ټاپکس موجود دي د هغې اړوند باندې تاسو به څه کوئ
بیرته به راځي دغه پیج نمبر ته فارمټ ته دا به تاسو چیک آن کوئ هیډینګ 2 به تاسو شو کوئ که هیډینګ اول هیډینګ 1 به زه شو کوم دا به زه وکې کوم داسې ښه هیډینګ 2 به شو کوو اوکې څه لیکلی دي our page to apply chapter numbers use the multi level ها دته به زه اول څه ورکوم لیولز به ورکوم دا وګورئ دا مې انتخاب کړي دي که نه لیولز دلته دي تاسې وګورئ هیډینګز تاسو ته راځي هیډینګ 1 او هیډینګ 2 داسې دین د اول عنوان دی دا په دې اول کې اول عنوان دی داسې مخ ته ځي صحیح شو د دویم انتخاب کړلو تاسې غواړئ چې دا بیرته څه کړي دویم انتخاب کوي داسې دا کلیک کوي دا وایم چې دا دې ماته دریم انتخاب شي راځم صحیح ده دلته کلیک وکړئ تاسو به دریم انتخاب شي اوس تاسو دا ګورئ پاس چیک موږ سره تیاران دی تاسو داسې راځي یو سل یو صفحه ده اول چپټر دی اول ټاپک تاسو شو کړی دی نو دې په خاطر باندې اوس کېږي که چېرته تاسو سره نه دی موږ سره مونوګراف دی فرض کا او اولنۍ صفحې موږ څنګه کو خالي راوړو دا اولنۍ ماته خالي راشي او وروستۍ دی زه به د ټول نه دا کلیر کوم پاک به کوم صحیح ده دا به کلوز اولنۍ صفحه دی ماته خالي راشي فرض که زه دلته ولاړ یم که دا ما سره یو مونوګراف دی کنټرول انټر زه وهم دا اولنۍ صفحه ماته خالي راشي دې صفحې نه باید ماته سټارټ واخلي دې دپاره زه څه کوم لیاوټ ښه دا یو بل سره ډېر کنیکټډ دي دا اپشن به موږ یو بل سره کنیکټ وایو لیاوټ ته زه راځم بریکس ته مخکې هم په پیج بریک باندې کار کړی و که نه پیج بریک دلته ګورئ انزرټ کې چې موږ پرې کار کړی و دا بلینک پیج واخلئ انزرټ پیج بریک کوي پیج بریک په دې خاطر باندې چې داسې هغه صفحه کته کې لاندې راشي دې ځای کې تاسو څنګه کولی شئ پیج بریک کولی شئ کالم بریک کولی شئ ټیکس رایپینګ کولی شئ دې باندې کار کوو انشاءالله خو زه سیکشن بریک غواړم که نیکسټ پیج کې غواړئ تاسو ته به دا صفحه ته بریک کوي او لاندې صفحې ته به ته راځي دا زه چې اوس کوم ځای کې ولاړم که نه دې کې به سیکشن 1 لاندې کې به سیکشن 2 یلته وګورئ تاسې ښکاري ته دا سیکشن 1 دی که نه دا سیکشن 2 نیکسټ پیج ته یې واړولو که ته وایې چې باندې کرنټ پیج کې ماته سیکشن بریک کا تاسې به څه کوئ نو زه ولاړ یم که نه دې ځای کې پاس نو ته چې دا اول صفحه ماته مه راکوه بس همدې ځای کې ماته سیکشن څنګه کا بریک که زه به لیاوټ ته راځم سیکشن ګټه څه شی ده اوس په ګټه پوه شئ ښه کنټینیو سیکشن ما ووهلو صحیح ده پاس سیکشن 1 دی لاندې سیکشن 2 دی خو د دې او د دې ترمنځ تاسې لینک ختموئ که لینک ختم نه کړي بیا تاسو ته هماغه پورته هیډر او هغه راځي فوټر راځي ګوره دا لینک دی تاسې دا کلیک کوئ هغه لینک یې ختم شو اوس دې ځای کې زه فرض کا آی ټي نوټس ورکوم یا دې ځای کې زه حساب ورکوم دلته پاسینه ورته ورکوم د دې نه ګوره یو نه سټارټ ماته واخیست زه به دا چپټر 30 ته کوم چې دا مساله یې سمو ته صفحه ښکاره شي او دا به زه سټارټ یې څونه واخلم بېرته که اوکې به یې کوم دا کنټینیوس به وهم ښه منځ ته به لاړ شو فارمټ ته به لاړ شو دا به زه اوکې کوم دا به زه کلوز دا به بیا ځان کوم فارمټ ته به لاړ شم دا به کنټینیوس پرایویس هغه وشي ښه اوس به زه څه کوم د دواړو ترمنځ به زه دا لینک ورته ختم کوم ښه ته به سټارټ زه څه کوم سټارټ به زه د یو نه واخلم فارمټ کې داسې سټارټ د یو نه واخلئ دا سټارټ واخلئ د یو نه اوکې کوئ دا وګورئ اولنۍ صفحه تاسو سره خالي ده او په دویمه صفحه کې یو نه سټارټ واخیستل شو دا خالي ده دې کې څه نشته دی خو سیکشن یې جلا دي ښه دا سیکشن او دا سیکشن سره فرق کوي صحیح ده اوس تاسو تر څو صفحو پورې غواړئ چې دا حساب پکې راشي تر درېیمې صفحې پورې درېیمې نه وروسته تاسو څه کوئ څلورمه کې باید ما سره یا فرض زه دې کې غواړم چې هله بېتا راشي فارمټ ته بېرته راځم دې زه کلیک کوم هلته هله بېتا مې پکې راوستله دا زه اوکې کوم تاسې په هغې کې به کارېږي دا شی ښه او دا ډېر زیات ته به درد خوري زه به دا څنګه کوم ښه زه ودرېږم دا زه ختموم فارمټ ته ځم فارمټ کې الف بي جیم دا واخلو
صحیح شو ټاپ کې وګورئ دا سره طالب راغی دا الف بې تا شو صحیح ده تر جمع پورې موږ زه فرض کړه موږ سره دا درې صفحې دي دلته زه دا بیا بدلوم زه بلته راځم دا به زه سیکشن بریک اخلم د دې ښکته به څنګه کوم سیکشن بریک به زه اخلم لیاوټ ته ځم بریک سته کنټینیوس بریک بل صفحه زه باید روانه وړم هلته ټول زیټ زه به هلته لږ ښکته لاړ شم خیر دلته به ځم ودرې کوم ته به زه بریک واخلم لیاوټ دغسې کې صحیح شو اوس وګورئ د طالب نه سټارټ واخیسته بیا تاسې ورته لاړ شئ فارمټ چینج کړئ ورته فارمټ ته راشئ دا چینج کړئ ورته صحیح ده هله بیا تا نه یو دوه درې ته ورته واړوئ یو نه سټارټ شو که نه اوکې که یو پاس وکړئ اولنۍ صفحه تاسو ته خالي ده دې کې څه شی نشته دی دویمه صفحه کې هله بیا تا سټارټ کېږي تر دې ځایه پورې راځي تاسو ته به ډېر داسې ملګري راشي ته وایي چې ما مونوګراف کې دا مشکل دی درته حل کړه تاسې په دې اسان طریقه تاسې ورته حلوئ بیا ورته وایي چې دې نه ګوره یو دوه درې واخلئ داسې نور ستاسې کار دی چې مطلب څنګه بل هغه واله سیکشن بریک واله هغې کې نور شی ورکړه خالي یې پرېږده بل سیکشن بریک واله هغې کې بل شی ورکړه بس تا پورې اړه لري څنګه یې کوئ نو دا د پیج نمبرز د دې ریلیټډ کارونه تاسې ریموو کوئ دا به کلیک وکړئ ریموو به یې کوئ نه به ریموو شي همدارنګه داسې غواړئ چې داسې په هیډر کې تاسو سره ډیټ راشي تاریخ راشي په کوم شکل کې راشي یو شکل ته انتخاب کړئ دغه چې کو سران کې دا به هر ورځ تاسو خلاصوي دا تاسو ته اپډیټ کېږي او که دا سران نه کې تاسو ته پرونه تاریخ پاتې کېږي دا وکړئ دلته منډه اپریل 2026 ډاکومنټ انفو اخلئ چې څوک یې لیکوال دی د نوم اخلئ فایل نیم اخلئ ځان سره ټول اخیستلی شئ او ډیفالټ چې کوم نیم دی هغه راخلئ اوس فلحال دا تاسو ټول هغه ډاکومنټ ریلیټډ چې څومره هم هغه دی فایل دی دا دی هر څه چې داسې اخیستلی شئ کویک پارټس دي ځینې ټکسونه دي دا سره کویک بس دې په تیزۍ سره راځي فرض کړه زه یو ټکس انتخابوم هلته زه دې ځای کې هغه ورته لیکم په ما سره IT skills for IT student صحیح شو دا ما سره دی دا به زه یو ډیزاین ورکړم داسې انزرټ ته به راشم هوم ته دې سټایل کې به واخلم هغه به زیات کوم صحیح ده زه غواړم چې دا بار ما ته راوړي دوباره ما تکرار کړي او د انزرټ کې زه دې لپاره څه واخلم کویک پارټس کې ځان سره سیف کوم هلته سیف ټو کویک پارټ کې لري دا به زه IT skills نیم ورکړم اوکې به یې کوم نو اوس که زه غواړم که نه دا ما سره فرض کړه یو بل ډاکومنټ ما زه خلاصوم هلته او دې ځای کې زه دا بېرته راوړل غواړم نو زه راځم هلته خاص انزرټ ته ځم انزرټ کې زه د دې خپله د فوټر د هیډر د دې کویک پارټس ته ورځم وګورئ ما سره دا ټاپک موجود دی که بل ډاکومنټ غواړئ چې تاسې واخلئ ته لاړ شئ په دې کې هم راوړلی شئ کویک پارټس دا سره دا موجود دی نو هغه آټو ټیکسټ تاسو چې کوم غواړئ که نه ځان سره سیف وساتئ هغې نه بیا دوباره انزرټ کړئ د دې په خاطر اوسي تاسې سره لوګو وي یا پکچر وي د یوې لوګو کولی شئ چې په اسانۍ سره فرض مثال ما سره دا فوټو دی زه غواړم چې زه لوګو استفاده کوم صحیح ده تاسې به څه کوئ دا خو د دې ساز بیخي زیات دی تاسې به هماغه لوګو ورته انتخاب کړئ ته به انزرټ کړئ نو خو د پکچر په هغه باندې پوهېږئ په اصولو باندې ټول هغه باندې تاسې پوهېږئ آنلاین پکچر غواړئ آنلاین هغه استعمالوئ او هر څه کې سرچ کوئ که ون ډرایو نه راخلئ میچ بینګس نه راخلئ سرچ دا سرچ ورکړئ تاسې کولی شئ ځینې واخلئ ټول یوز کولی شئ تاسې فوټر ته تلئ بېرته هیډر ته تلئ همدارنګه نیکسټ ته پرایویس ته مخ ته وروسته تلئ تاسې غواړئ چې فرست پیج تاسو ته ډفرنټ راشي دا باندې کلیک وکړئ تاسو ته به لومړی پیج ډفرنټ وي لاندې پیجونه به هماغه زوړ هغه په حساب باندې وي تاسو ته آلټس A1 پیج دا ډفرنټ وي مطلب اولنۍ صفحه تاسو ته یو هغه عنوان شو کړي دویمه درته بل شو کړي بیا به دا چیک تاسې هم کوئ دا چیکونه د دې په خاطر باندې اوس کېږي خو تاسو زیات کار استفاده چې تاسو سیکشنونه نه کوئ سیکشن بریکس اخلئ هغې نه استفاده کوئ دې کې خو به تاسو ته صرف یو پیج ډفرنټ وي سیکشن بریک کې تاسو کولی شئ په هر ځای کې په خپل خوښه باندې مختلف قسمه هغه واخلئ فرض کړه زما سره دا اوس یو ټیکس دی او دا اپشن په دې خاطر یوز کېږي چې موږ ټیکس ولرو په خپل هغه کې
داسې زه به یو بل هغه واخلم ډاکومنټ، زه بل ته ټیکس واخلم. دا ما سره ټیکس دی که نه، دا زه غواړم چې دا ټیکس ماته پکې شو نه شي. په دې کلیک وکړه که شو نه شي بس خاص صرف یو چک دی تاسو کولی شئ دا شو ان شوی کوي، زیاتوی سیځي که بیرته یې کموی سیځي ټول داسې پرړ لري. همدارنګه څنګه نه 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 ډیفرنٹ نه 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 ډیفرنٹ اورډ ان ایونز دا معنا لري چې تاسو د لومړۍ صفحه تاسو یو ډول هیډر واخلئ فرض کا او دویمه صفحه بل ډول واخلئ. دا جفت او تاک خبره ده. ایون جفت ته وایي او ورډز تاک ته وایي، بس دغه خاطر باندې یوز کېږي. هیډر او فوټر دپاره سیز ورکول غواړئ، د دې فوټر سیز دی، زه به دا لږ کوچنی کړم داسې تاسو ته ښکاره شي. وګورئ هیډر دپاره کوم سیز غواړئ، زیاتول غواړئ کمول یې غواړئ، دا پورته ځیم داسې هیډر ته او داسې راښکته کېږي. نو ټول د دې په خاطر باندې یوز کېږي. دا اوس کلوز کړي ځان سره. هیډر او فوټر ټولې کیسې داسې ریلیټډ دي او مهم ټاپکس چې هغه مهمه خبره هغه موږ انشاءالله وکړله. تاسو د ټیکس خبره کوله که نه، ټیکس کې ګورئ دې کې دغه یو ډېر خوندور اپشن دی موږ سره چې دا ډرا ټیکس باکس دی. دا تاسو دا ډېر زیات استفاده کوئ. تاسو چې چېرته نه دی داسې ځای کې لیکنه کوئ چې هغه ځای کې تاسو لیکنه نه راځي، په هغه باندې چې موږ دا ټیکس اخلو که نه، دا دلته انتقالو نو په ډېره سختۍ باندې د دې انتقال ښکته پورته ګوره نه کېږي. دا ما انتخاب کې داسې که نه، دا زه ښکته وړمه نه ځي. خو په ټیکس باکس کې چې تاسو ټیکس واچوئ، تاسې دې مارجنس په دې سرحد کې په دې سرحد کې په دې هر ځای کې داسې کولی شئ دا ځان سره انتقال یې کوي او دا تر ټولو غټه ګټه ده. تاسو دا دومره ځینې کې په کارېږي، فرض کړئ یو ځای کې داسې یو هغه ځان سره اخیستی دی چې فرض کړئ زه به د لیاوټ ته لاړ شم، ښه اورینټیشن به واخلم، لینډسکیپ سیټ ته به یې واړم. داسې موږ سره یو هغه ډیزاین دی، سرټیفیکیټ دی، دې کې موږ دوه ټیک هغه اخیستی دی. داسې دا به زه یو څه ته راښکته شم، کالم بریک سره راځم. داسې وګورئ ښه، دا به زه هغې سایډ ته وراوړم. دا بریکس به د دې په خاطر یوز کېږي، داسې دا کالم بریک کوي ورباندې. زه غواړم دا ټیکس دې سایډ ته واړم، لکه پیج چې موږ څنګه بریک کوو همداسې کالم بریک کېږي. دا وګورئ داسې، یا دا زه دلته لږ یو څه کمول غواړم که نه، دا به دې ځای کې به زه بریک کړم، زه شفټ انټر. او تاسې غواړئ چې دې ځای کې فرض تاسو سره هغه د خپل هغه دپاره داسې لیکلي دلته ځای کې تاسو لوګوګانې ورکړې دي. زه به دا یو څه لږ زیات کړم پورته به چې کوم داسې تاسو ته یوه لوګو ورکړې ده، دې سر ته بله لوګو ورکړې ده، تاسو خپل عنوان لیکلی ده، فرض کړه ایجوکیشن فار افغانستان، داسې یو ټاپک داسې ورکړی دی. دا تاسې ایجوکیشن فار تاسې فرض کړه د دې مؤسسې سره کار کوئ او تاسو ته وایي چې یو سرټیفیکټ ماته ډیزاین کړه، داسې دې ځای کې ورته ځای کې بل هغه ورته راخلئ، د پوهه د افغانستان دپاره داسې عنوان دی، پوهنه د افغانستان دپاره. داسې تاسو غواړئ چې دلته د دې هغه راوړئ، خو بیا په ډېر سختۍ باندې تاسو نه شئ کولی چې په اسانۍ باندې د دې منځ کې یو هغه واخلئ، یو ټیکس واخلئ. فرض کړه هغه د رئیس دپاره چې رئیس تاسو ته سرټیفیکټ یو څه ډیزاین کړی دی، نو د منځ کې تاسې به څه کوئ، هوم ته راځئ، هغه انسرټ ته راځئ، تاسې به دا ډرا ټیکس باکس اخلئ، دې ځای کې ډرا ټیکس باکس داسې کلیک کوئ، داسې ځای کې داسې لیکئ ډایرکټر، دا به زه منځ ته کړم ډایرکټر، صحیح شو، آف ای اف ای. داسې د دې نه پاس تاسې کولی شئ د دې نیم واخلئ، لکه فرض کړه علي خان په نوم باندې، دا تاسو سره د دې یو ډایرکټر دی او دې تاسې غواړئ چې امضا د دې اوس دلته کلیک وکړم، دې نه یو ډول سره بارډر چاپ کړئ، دا بارډر هم ترې ختمول غواړم، دا آوټلاین ته راشه، نو بارډر مه ورکوه. دا سره دا ټیکس دې ځای کې موجود دی. په دې حالاتو کې ټیکس تاسو دې ځای ته نه شئ راوړلی، خو په داسې حالاتو کې تاسو څنګه کولی شئ ګوره ته انتقالولی شئ، چېرته چې غواړئ انتقالولی شئ. نو تاسو یوز کړئ، استفاده ترې وکړئ، چې ضرورت هم شو کار ترې واخلئ. تاسې بند راځئ ځینې حالاتو کې
په دې نه تاسو استفاده کولای شئ. تاسو لپاره ډېر ګټور اپشن دی. ما خپل ډېر زیات یوز کړی، ډېر زیات کار په دې باندې کړی دی. نو تاسو انسرټ کې په ډرا ټیکس باکس کې دا تاسو ډرا هم وهلی شئ، ډایرکټ تاسو ډرا ټیکس باکس واخلئ. که دې ځای کې تاسو په دې چیک باندې کلیک کوئ که نه، په دې باندې تاسو کلیک کوئ بس که موږ سره اختیار اوس موجود دی. نو د باندې کې ولاړ یم. مختلف سټایلز دي. که دې سټایل کې غواړئ زه به یو بل هغه ډاکومنټ واخلم، دې سټایل کې غواړئ، دې کې مو خوښه نه وي، په بل سټایل کې غواړئ، دې سټایل کې غواړئ، هر سټایل کې تاسو کولی شئ واخلئ. نور هماغه د شیپس او د ټیکس او د دې هغه اپشن دی چې دې ټول ورباندې تاسو اپلای کولی شئ. دې باندې موږ کار کړی، تاسو باندې په خپله خوښه باندې بس ټیکس پکې تغیروئ، سټایل یې تغیروئ، هر څه چې کوئ کولی شئ چې استفاده ترې وکړئ. د ټیکس باکس اړوند دغه کیسې دي. که تاسو چېرته غواړئ چې د افیس ډاټ کام نه ترلاسه کړئ، تاسو کولی شئ چې انسرټ یې کړئ، د ټیکس باکس باندې کلیک وکړئ، دې ځای کې افیس ډاټ کام نه مختلف سټایلز دي، انتخاب کې پکې راواخلئ، په خپله خوښه یې انتخابوئ. داسې بس سټایل داسې واخلئ، سټایل ورته ورکوئ، داسې ټیکس ته سټایل ورکوئ، هر څه چې ورکوئ داسې دا آوټلاین به ضرور ختموئ ښه، داسې آوټلاین. او که چېرته زه دا خط داسې ولیکم که نه، لکه ما چې اوس لیکلی دی، لکه ما چې اوس په دې ځای کې لیکلی دې ځای کې داسې دا وګورئ ښه، دا د ګرځم لاندې ټیکس ورنه هیډن دی، پټ دی. په دې لپاره څه شی وکړئ، دا فیل نه دی شی فیل، دا نو فیل کوئ، بیا به صرف ټیکس تاسو ته ښکاري. نور وګورئ دې ما څه نشي کولی شي، هر ځای کې داسې وړلی شي، استعمالولی شي. نو د دې نه استفاده وکړئ، کار پرې واخلئ، او داسې لپاره ډېره ګټه رسوي. دا به زه ټول کلوز کوم. ښه، انسرټ کې دې مونږ کار وکړو په ټیکس باکس باندې. کویک پارټس دي، هماغه د آټو ټیکس خبره ده. ما چې مخکې په هوم کې کوم هغه په یو راوستل که نه، په هیډر کې کوم تاسو غواړئ چې مطلب فرض کړه موږ سره یو ټیکس دوباره بار بار تکرار شي که نه، بار بار راشي، هماغه ما چې مخکې تاسو ته کوم هغه راوسته، فرض کړه ما سره دي IT skills is needed for every student ID. صحیح شو؟ هر ډول سټایل غواړئ تاسې پکې اپلای کولی شئ، کلر ورته ورکوئ، دا بار بار ما ته تکرار راشي. دا انسرټ ته ځم، کویک پارټس ته ځم، دا سیف ټو کویک ګیلري ته دې ته اچوم، IT skills په نوم باندې سیف کوم، اوکې کوم. بل ډاکومنټ ته ځم، زه به هغې ځای کې دا راوړل غواړم، انسرټ کوم هلته کویک پارټس ته راځم، دا وګوره راوړه. دې ځای کې هماغه د وډ کې چې موږ کیسې ویل هماغه ځای کې شته دی، دوباره تکرارېږي. وډاټس په دې خو پوهېږئ، وډاټس څه دپاره یوز کېږي، تاسو په دې باندې ګورئ مخکې هم دا سټایلز کې موږ کار کړی دی. اوس تاسو کولی شئ دې کې بل سټایلز واخلئ دې دپاره. داسې دا هم زه لکه ټیکس باکس ښه، لکه همدا جمله داسې دې ځای کې راوستل غواړئ، په دې کې یو سټایل داسې اخیستلی شئ. This is your choice فرض کړه. صحیح ده؟ داسې مختلف سټایل دي، بل سټایل ته اړول غواړئ، ټیکس سلیکټ کړئ، هر سټایل چې غواړئ ما ته واړوئ داسې. دا هم لکه ټیکس باکس داسې هر څه انتقالولی شئ. سټایلز دي، دې ته کوم کلر هغه سټایل ورکوئ، داسې کلر ورته ورکوئ. نو هر ډول تاسو کولی شئ دې څنګه استفاده ترې وکړئ. دا په انسرټ کې په وډاټس کې دي، او په دې باندې موږ په هوم کې دا د سټایلونو باندې ټول باندې موږ کار کړی چې دا څنګه دي هغه سایډ او شی مختلف قسمه دا موږ اخیستلی شو دي، آوټلاین څنګه ورکړو، شیډ څنګه ورکړو، دا ټول په دې باندې اپلای کېږي. د دې او د هغې کار هېڅ فرق سره نه کوي، ټول یو شی دي. ښه، په انسرټ کې موږ سره همدارنګه دا ډراپ کیپ دی، زه اوکې کومه، ما سره یو ټیکس دی،
دا ټیکس دی ما سره زه لږ جسټیفای کوم زه غواړم په دې ټیکس کې داسې کله کتلې وي اخبارونه هم کتلې وي یا مجلې کتلې وي دا اولنۍ توره لږ غټ وي داسې دغه سټارټ دپاره یو سټایل یې ورکړی وي نو هغه په دې زړ کې دې ځای کېږي ښه ډراپ کیپ دې ته وایي داسې ګوره ډراپ لیټر وي داسې ډراپ ډېر راولې داسې راوستلی شي که یاره په دې مارجن کښې دا راشي مارجنس کې د سړتو وګورئ مارجنس کې په دې کې دا راغلي دې په خاطر باندې یوز کېږي ځکه زیات اپشنې دي ګوره ما هغه اپشنې بېرته تاسې یوز کولی شي تاسې دا غواړئ چې یو سټایل ورته ورکوئ که نه فنټ د خپل هغه ورکوئ په هماغه سټایل کې دې کې واخلئ همدارنګه څو لاینه تاسو سره وبرېږي اوس تاسو سره 3 لاینه اخلي که نه ته ورته وایي چې نه 4 لاینه دې واخلئ صحیح ده او د دې ټیکس او د دې تورې ترمنځ باید څومره ډسټنس وي ځکه زه ورکولی شم چې باید دومره ډسټنس وي اوکې که ګورئ دا ډسټنس شوه د 4 لاینه واخیسته د هغه پنټ دی هر چې تاسو انتخاب وایي هر کولی شي استفاده ترې وکړئ ټول داسې یوز کولی شي نو د ډراپ کیپ د دې په خاطر یوز کېږي همدارنګه دا فرض که ما اوس یو لیټر اخیستی دی کور لیټر دی او کار څه دی ما اخر کې یو امضا غواړي امضا لپاره موږ سیګنیچر نه دلته استفاده کوو تاسو څه کولی شئ چې نوم څه شی ورته انتخاب کړئ زه ورته ذهن ورکوم څه ده ټایټل وي څه شی ټایټل ورته ورکوئ بس منیجر دی که څه دی زه ورته آی ټي ایکسپرټ ورکوم څه ده ایمیل ادرس هم ورته ورکولی شئ صحیح ده اوکې که داسې د امضا شو هغه څه داسې هغه درکوي خالي درکوي داسې پاسې امضا کولی شي د دې په خاطر دا یوز کړی داسې هغه سیګنیچر لاین درکوي داسې سټایل لپاره همدارنګه تاسې ډیټ ان ټایم راوستل غواړئ که نه ډیټ ان ټایم راوستل غواړئ دا به خلاص کړو خیر دی بیا مخته لاړ شو دا دوه اپشنې پاتې ټولې ډېر ایزي دی هماغه ما چې کومه هیډر کې ولوستل کلیک پرې وکړه کوم سټایل کې غواړئ هماغه کې راوړئ دا اپډیټ اتوماتیکلی دا چیک تاسو سره نه ساتي تاسو به سبا ورځ هم دا دوباره اپډیټ کیږي داسې تاسو تاریخ راځي دې کې نور څه کیسه شته دی نه تاسو غواړئ چې چېرته په همدې ورډ کې نه دی تاسې د بل یو هغه راوړئ لکه مخکې به چې مونږ اکسل راوستو په دې کې اکسل شیټ دی که نه داسې دا به مونږ پکې راوستو هر څه چې داسې ورک شیټ تاسې راوړئ دا اوس اوکې کوي دا د اکسل ورک شیټ راځي د نیم تاسې ورکوئ په همدې ورډ کې راځي ښه ځکه داسې سیلري ورکوئ په اکسل کې خو مونږ حسابونه کتابونه ډېر زیات کولی شو تاسو کولی شئ دې کې ترې استفاده وکړئ همدارنګه هر څه وي چې تاسو دې کې هغه ورته ورکولی شئ داسې بس داسې تاسو ټول سره جمع کوئ ټول سره جمع کوئ او دا به زه د دې لږ اندازه ورته کوچنی کړم داسې د سر نه به داسې واخلم داسې دا وګورئ همدا د اکسل ټول هغه چې دي کلکولیشن تاسو کولی شئ دې ځای کې بېرته انسرټ کولی شئ دې ته وایي ابجیکټ تاسو داسې کرپ کولی هم شئ ورته کمې کوئ ورته هغې کې داسې او اندازې هم ورته کمولی شئ داسې دې سایډ نه ورکمول غواړئ داسې دا ورته کمه کړئ داسې دا ابجیکټس په دې خاطر باندې یوز کېږي ځکه ابجیکټس تاسې راوړئ مختلف ابجیکټس راوړلی شئ هر یو چې تاسې خوښ تاسې دې باندې کلیک وکړئ هماغه ځان سره راوړئ بل ډاکومنټ راوړئ پرزنټیشن راوړئ دا اوکې کې داسې که تاسې د یو بل ځای نه تاسې ډایرکټ ټیکس راخلئ که نه هم د دې نه استفاده کولی شئ په انسرټ کې نه دی objects کې دا objects دی که نه تاسو ټیکس یو بل فایل نه اخلئ چې راوړئ فرض کړه موږ سره دا کور لیټر دی ډېر ټیکس دلته پکار دی دا اوس وګورئ هماغه ټیکس تاسو ډایرکټ کاپي شو هم د دې objects نه استفاده کولی شئ بل دا موږ سره سیمبلز دي که نه دلته موږ سره مختلف سیمبلز دي لکه فرض کړه زه د کنټاکټس لیکم که نه اخر کې کنټاکټس موږ لیکو که نه سان صاحب وخت دی نه دی زیات مړه دا ټول دوه ټکي دي
ګورئ ښه سیمبلز دي کنه موږ سره ټلیفون نمبر دی ټلیفون نمبر داسې راوړئ کنه تاسو څه ده دې لپاره داسې یو سیمبول راوړئ ټلیفون نمبر لپاره نو د دې سیمبل نه استفاده کولی شئ دې کې مختلف د خدای سیمبلز په دې کې موجود دي تاسو چې کوم غواړئ هغه پکې راوړلی شئ تاسو ما سره دا دی کنه داسې زه ورکوم دا نمبر همدارنګه د واتساپ لپاره زه یو بل سیمبل انتخابوم دا سیمبل راوړم دا به زه لږ کلر چینج کړم داسې شین کلر ته به وړو چې لږ هغې ته ورته ښکاره شي داسې همدارنګه داسې غواړئ که نه چې ایمیل لپاره کوم هغه راوړئ سیمبل راوړئ راځئ داسې انزرټ ته سیمبل ته دا خو دې ځای کې ما یوز کړي دي ځکه دې ځای کې شو شوي دي ښه دې دپاره تاسې ته زه هغه اصلي ځای ښیم چې دا کوم ځای کې موجود دي تاسې که چېرته ویډیوګانې کتلي فیسبوک کې هغوی دلته یو څه هغه ووایي کوډ ووایي او نور انټر کړي آلټکس پسې ووایي تاسو ته یو شپ جوړ کړي آلټکس ووایي داسې تاسو ته یو بسم الله راوړي او دا ټول اصلا سیمبلز دي هغه دا شارټ کټس تیار موجود دي په هغه شارټ کټس باندې راوړي دا سیمبل دی ما سره که نه دا زه هم ته ځم د دې به زه کلر لږ داسې زیړبخونی غوندې کوم چې د ایمیل ورته شي دا لږ به اندازه زیاته کړم دا وګورئ لږ زه اوس فرض کړئ یو ایمیل ادرس ورته ورکوم نو د دې په خاطر باندې یوز کېږي مختلف یوزیج لري مختلف تاسو د سیمبلز کې نه دی دومره سیمبلز راوړلی شئ چې څومره مو زړه وغواړي ته مور سیمبلز باندې کلیک وکړئ دې کې د دنیا سیمبلز دی دا وینګ ډینګس نه دی دې کې هغه ټول ناخسته هغه چې ټول دې ځای کې موجود دي ګوره دا ټلیفون دپاره دا دی ایمیل دپاره لیټر دپاره هر څه اخیستل دپاره څه غواړئ ګوره داسې د فولډر شکل دی بیرغ شکل وي داسې خط وي ګوره دا هم تاسو سره د لایک اپشن هم تاسو ته پکې شته دی تاسو دا اوکې کړئ دلته تاسو دلته انسرټ شو دې وګورئ دلته انسرټ شو همدا ایمیل دی موږ سره که نه دا ما انتخاب کړی دی بار زه شارټ کټ جوړول غواړم په دې زه کلیک کوم دا زه بلته یو کې نیسم کنټرول شفټ ټي صحیح شو یا ای وهمه چې دا ایمیل سر کې مې راځي که نه دا زه ورته سینډ کوم دا زه اوکې کوم کلوز کنټرول شفټ ای هر سیمبل لپاره شارټ کټ جوړولی شئ ښه همدا طریقه دوباره تکرار کې کار کوي نو د خدای والا سیمبلز په دې کې شته دی دلته راټ شئ دې کې وګورئ دا هر یو بیا جلا جلا سیمبلز لري ښه دې تاسو ټاپکس وګورئ هر یو جلا جلا سیمبلز لري او دا سیمبل بیا داسې ښکته ځي داسې دې کې څومره سیمبلونه دي هغه چې ډېر ښه سیمبلز پکې دي هغه وینګ ډینګس دی ښه وینګ ډینګس داسې وګورئ هر چې انتخاب یې داسې کولی شئ ته راوړئ علامې دي همدارنګه اکویشنز چې دی دې کې ریاضیکي عملي کېږي ښه تاسو څوک د ریاضي استاد وي که نه د ریاضي لپاره یا ریاضي ټایپر وي چې ټایپینګ کوي ریاضي لپاره نو هغه ټول کار په دې ځای کې کېږي انزرټ ته به راځي داسې وایي چې دا ریاضي چېرته لیکل کېږي په کتابونو خو موږ سره ښه زیاتې دي ریاضي دا چېرته لیکل کېږي دا دومره محاسبې دا خو ما په دې ورډ کې نه دي لیدلي په ایکسل کې خو موږ صرف کلکولیشنز کولی شو په همدې کې کېږي په دې ورډ کې کېږي خو په دې اکویشنز کې کېږي ښه دلته تاسې وګورئ تاسو که دلته بیا ډیفالټ کوم بلټن دي که نه دا تاسې راوړلی شئ همداسې راوړلی شئ که وایي چې نه زه هغه اخلم خالي اخلم په خپله پکې لیکم لاړ شه انزرټ ته لاړ شه اکویشن باندې کلیک وکړه تاسو ته دا خلاصېږي او دې سره پاس داسې ډیزاین غاټه مینو درته خلاصېږي چې غواړي دې کې داسې سټایل کې غواړي پورته داسې کلیک کوئ دې کې داسې یو حساب ورته لیکئ 12 لاندې ورته لیکئ 14 وګورئ 12 پر 14 مختلف شیپس دي هر شیپس تاسو انتخابوئ پکې لاړ شئ ډیزاین ته ورشئ مساوي پکې انتخابوئ دې نه بعد مساوي واخلئ الله تناهي علامه تاسې اخلئ بل شی اخلئ هر څه شی اخلئ همدارنګه میټرکس مړه خو چې د ریاضي څومره هغه دي څه کیسې چې پکې ټول پکې شته دی دا دي فنکشنز دي ساین کوساین داسې بریکټس اخلئ کوم سال کې اخلئ دا خالګاوي چې دي کنه دا سټیکس هغه لیکلی شئ نمبرز لیکئ یا هر څه چې لیکلی تاسې دا په کولی شئ ورسېدئ دې باندې په زړ کې دا کیسې دي ښه